Hello guys, په نننۍ ویډیو کې به درته داسې ایډیټینګ ښایم ډارک ایډیټینګ به درته ښایم بلیک ایډیټینګ تاسو په دې سکرین باندې کتلی شئ داسې ایډیټینګ موږ څنګه کوو. نننۍ ویډیو کې مې درته ټول سټپ بای سټپ ټوله طریقه راوړله ایزیلی اسانه طریقه به زه درته ښیم خو که د هغې نه مخکې په چینل باندې نوي چینل ضرور سبسکرایب کړئ. نو راځئ چې ویډیو سټارټ کړو. دا چې د خپل موبایل سکرین ته رالئ د ټول نه لاول خو به تاسو کیپ کټ ایپ چې دی هغه د پلی سټور نه راډاونلوډ کړئ ایزیلی راډاونلوډ کولی شئ. نو دا به بیا تاسو د هغې نه بعد چې دی اوپن کړئ. کیپ کټ ایپ چې دی هغه به تاسو اوپن کړئ. په دې کې به اوس د تاسو د ډارک ایډیټینګ ښایم ډارک ایډیټینګ موږ څنګه کوو. نو تاسو سره به داسې رنګه انټرفیس ښکاره شي. نو په دې باندې اوس د تاسو د ښایم ډارک ایډیټینګ په نیو پروجیکټ باندې تاسو ته به راښکاري. په دې نیو پروجیکټ باندې به ټیپ کړئ. دلته به موږ ته د ګیرلۍ ویډیوګانې راشي. کوم ویډیو تاسو د دې ځای کې ایډیټ کول غواړئ هغه ویډیو چې د هغه به تاسو د دې ځای نه سلیکټ کومه ویډیو هم باندې تاسو په هغې باندې ډارک ایډیټینګ کول غواړئ هغه ویډیو به د دې ځای نه سلیکټ کړئ. نو تاسو چې خپله ویډیو سلیکټ کړئ زه دا ویډیو ایډیټ کول غواړم بیا تاسو ته ښکته ایډ ښکاري په دې ایډ باندې به کلیک کړئ. دلته بس تاسو دا ویډیو چې ده هغه به د کیپ کټ ته راشي. په دې ځای کې اوس موږ په دې خپل ویډیو باندې ایډیټینګ کولی شو. د ټول نه ډول خو تاسو کتی شئ زموږ په دې ویډیو باندې نه ایډیټینګ نه دی شوی زه تاسو ته پلی کوم تاسو کتی شئ په دې باندې ایډیټینګ چې دی هغه نه دی شوی. په دې باندې ډارک ایډیټینګ به اوس موږ کوو ایزیلی اسانه طریقه به زه تاسو ته د دې ښیم. نو ټول نه ډول خو به تاسو په خپل ویډیو باندې کلیک کړئ او دې خوا سایډ ته به سکرول کړئ. دې خوا سایډ ته سکرول کړو تاسو ته به دلته ښکاري ایډجسټ په ایډجسټ باندې به کلیک کړئ. دلته تاسو په خپل ویډیو باندې لږ ډېر ایډیټینګ کولی شئ چې ستاسو د ویډیو دا کوالټي چې ده هغه زموږ سره خرابه نه شي. زموږ سره د ویډیو کوالټي چې ده په دې ایډیټینګ چې لږ ډېر ایډیټینګ په دې کې موږ وکړو نو زموږ د ویډیو کوالټي چې ده هغه به نورو هم ډېره ښه شي. په دې باندې تاسو لږ ډېر ایډیټینګ دغسې کولی شئ. نو بیا به زموږ سره دا ګوټ دا نشان ښکاري ښکته دې باندې به کلیک کړئ. تاسو کتی شئ زموږ دا ویډیو چې ده هغه د مخکینۍ ویډیو نه ډېره ښه شوه کوالټي چې ده ډېر ښه شوه. نو اوس په نور ایډیټینګ زه تاسو ته ښایم خو دا ویډیو چې ده دا به د ټول نه ډول تاسو سیو کړئ. بره سیو دا آپشن به درته ښکاري په دې باندې به کلیک کړئ او دا ویډیو چې ده په خپل موبایل کې به تاسو سیو کړئ. نو نور ایډیټینګ درته هم ښایم په ډارک ایډیټینګ به زه تاسو ته اوس ښایم. ویډیو سکیپ کوئ نو تاسو داسې ایډیټینګ بیا نه شئ کولی. تاسو دا ویډیو سیو شو ډن به ووایئ په ډن باندې به کلیک کړئ او بیا به بیک راشئ. بیک چې رانئ تاسو ته به دلته په خپل موبایل کې فریکوینټ ایپ چې دی هغې به ضرورت وي هغه هم تاسو د پلی سټور نه ایزیلی را ډاونلوډ کولی شئ. په دې باندې به تاسو کلیک کړئ دا به اوپن کړئ فریکوینټ ایپ چې دی هغه به تاسو اوپن کړئ. دلته به تاسو داسې رنګه انټرفیس ښکاره شي. دلته به ستاسو سره دا اوپن کېدو کې به داسې لږ سرچینګ وکړئ نو دا تاسو کتی شئ زموږ سره اوپن شو داسې انټرفیس به ښکاري. کته به تاسو ته په دې پلس په دې آیکن باندې به کلیک کړئ او ګیرلۍ باندې به کلیک کړئ. ګیرلۍ باندې تاسو کلیک کړئ نو تاسو به اټومیټیکلی خپل ګیرلۍ ته راشئ. د دې ځای نه به هغه ویډیو راواخلئ موږ چې په کیپ کټ کې کوم ایډیټ کړه. دلته به تاسو هغه ویډیو راواخلئ زموږ سره ښکاري برابر سر کې پرته هغه ویډیو به موږ اوس راواخلو. اوس په دې کې موږ زه تاسو ته ډارک ایډیټینګ ښایم. ویډیو به سکیپ کوئ نو که نه تاسو داسې ایډیټینګ نه شئ کولی. ستاسو سره به داسې رنګه سرچینګ وکړي نو تاسو کتی شئ زموږ ویډیو چې دلته راله په دې باندې اوس موږ ډارک ایډیټینګ کوو. دلته په ښکته د سرچ د آیکن تاسو ته ښکاري په دې باندې به کلیک کړئ او په دې سرچ کې به ولیکئ بلیک. زه بلیک لیکم تاسو هم بلیک ولیکئ. زموږ سره به اوس په دې سرچ کې به تاسو ولیکئ بلیک. نو زموږ سره به اټومیټیکلی په سرچ کې تاسو ښکاري بلیک زموږ سره راغی دا سرچ کوو په دې باندې به ټیپ کړئ په دې بلیک باندې. نو ستاسو سره به اټومیټیکلی په دې باندې او ویډیو باندې چې دی بلیک افیکټ به ولګئ خو په دې کې هغه دغه پکې نشته جسټ پکې نشته چې لکه زموږ سره په نورو ویډیوګانې موږ بلیک کتلې په هغې کې ډېره کوالټي ډېره ښه وي. نو تاسو په دې باندې به دوباره کلیک کړئ او د دې دا پرسنټیج دی دا به 100 ته انکریز کړئ 100% به بیا به ایډ ته لاړ شئ دا ایډجسټمنټ ته به لاړ شئ او دا سچوریشن چې دی دا معمولي غوندې کې انکریز کړئ خپل ویډیو حساب سره انکریز کړئ. دا تاسو کتی شئ زموږ سره بلیک ایډیټینګ وشو دا بیا تاسو سیو کړئ. نور ایډیټینګ درته هم ښایم په دې کې اوس هم لکه زموږ سره ډېر ایډیټینګ چې دی پاتې دی. نو اوس په دې دا چې تاسو سره سیو شو نور ایډیټینګ نو زه تاسو ته دا ښایم دا په خپل موبایل کې زر سیو کړئ. نو دا تاسو کتی شئ زما سره زما ویډیو چې دا هغه سیو شو تاسو کتی شئ زموږ په دې ویډیو باندې به بلیک ایډیټینګ چې دی لږ ډېر وشو. اوس په نوره طریقه درته هم ښایم. بیک به راشئ او تاسو به دوباره چې کوم دی کیپ کټ ایپ چې دی هغه به بیا دوباره اوپن کړئ. په دې کې به اوس د تاسو د کوالټي چې دی هغه به اوس زبردست کوالټي په دې جوړو. بیا به ایډ نیو پروجیکټ باندې به کلیک کړئ. د دې نه به هغه ویډیو راواخلئ په دې په کوم باندې چې موږ بلیک افیکټ اپلای کوو نو دا به تاسو ایډ کړئ. دلته تاسو کتی شئ زموږ سره چې په ویډیو باندې زموږ ښه پوره کافي بلیک ایډیټینګ شوی دی خو په دې کې به اوس نور هم مزه موږ پیدا کړو چې نور به هم دا ډېر سورناک شي او د دې کوالټي چې ده هغه به نور هم بیسټ کوالټي شي. نو تاسو کتی شئ زموږ سره یا ویډیو ما تاسو ته پلی کړله تاسو کتی شئ
اوس په دې بیفور ویني او افټر ویني تاسو د دې ویډیو ویني په خپل ویډیو باندې کلیک په سایډ ته سکرول بای کوي دلته به تاسو ښکاري ایڈجسټ په دې باندې په دوباره کلیک کوئ دلته هم تاسو لږ ډېر ایډیټینګ چې دی بیا په خپل ویډیو باندې وکړئ چې زموږ د دې ویډیو کوالټي چې ده هغه نور هم ښه کوالټي شي په دې باندې چې دا لږ ډېر ایډیټینګ بیا به تاسو ته دلته ښکاري HCL په دې باندې صحیح کار چې دی اهم کار چې دی موږ په HCL باندې کولی شو په HCL باندې به کلیک کوئ په HCL باندې چې تاسو په HCL باندې به کلیک کوئ دلته به تاسو ته ډېر شي کلرز راشي په دې کلرز باندې موږ د خپل ویډیو کلرز چې دی هغه بدلولی شو په دې کې یو بلیک ایډیټینګ هم کېږي هر نمونه ایډیټینګ چې دی هغه په دې کې کېږي په دې بلیک ایډیټینګ کې به اوس موږ بلیک ایډیټینګ څنګه کوو نو تاسو د سایټ ته د زیړ کلر ښکاري په دې باندې به کلیک او دا زموږ سره چې دا کوم 3 لاینز ښکاري دا ایډیټینګ چې دی دا به موږ ټول -100 کو د دې 3 لاینز چې دی دا ټول به -100 کو د دریم کلر چې دی دا به هم موږ -100 تاسو کله چې زموږ ویډیو چې دا نور هم بلیک کېږي دا ټول چې دی دا به موږ -100 دا چې موږ وکړو بیا به تاسو ګوډ بره دا ټیک ته نشان به تاسو ته ښکاري په دې باندې به کلیک کوئ تاسو کله چې په دې باندې زموږ نور هم هغه ایډیټینګ چې دی هغه پرې وشو نو زموږ ویډیو چې هغه ډېر کوالټي ډېره ښه شوه په دې باندې اوس موږ فلټر کوم یو اپلای کوو اوس موږ فلټر کوم یو اپلای کوو چې زموږ د ویډیو دا بلیک چې دی هغه نور هم کاپي برابر شي نو تاسو په خپل ویډیو باندې دوباره کلیک کوئ فلټر باندې به کلیک کوئ دلته اوس موږ په کوم یو ډېر شی کوم فلټر چې دی هغه سره دلته راغلی خو موږ په دې باندې کوم یو اپلای کوو سایټ ته به تاسو ته ښکاري مانو په مانو باندې به کلیک کوئ دلته زموږ سره بلیک ایډیټینګ والا چې دی هغه راغلی په دې باندې موږ کوم یو اپلای کوو دا کار والا چې کوم دی ور لیک دا یو به تاسو په خپل ویډیو اپلای کړئ تاسو کته چې زموږ سره ویډیو کافي بلیک نو تاسو په خپل ویډیو باندې څونه انکریز کولی شئ زما ویډیو تاسو په ویډیو څونه برابر راځي هغه تاسو په خپل ویډیو انکریز کولی شئ زموږ سره چې دا کار وشو دا به ټیک نشان ښکاري په ټیک باندې به کلیک کړئ په ټیک باندې چې کلیک کوم زموږ ایډیټینګ چې دی هغه مکمل شو زموږ بلیک ایډیټینګ چې دی هغه مکمل شو تاسو کته چې د فورم کته چې افټر هم کته چې کافي بلیک ایډیټینګ په ډېر بیسټ کوالټي ولا وشو په دې طریقه باندې تاسو ایزیلی اسانه کولی شئ په دې باندې خپل ایډیټینګ کولی شئ دا اوس موږ تاسو ته پلی کوم تاسو کته شئ زموږ په ویډیو باندې بلیک ایډیټینګ چې دا کته شئ تاسو زموږ ویډیو وکتله خو دا به موږ سیو کوو څنګه بره د سیو د آپشن به تاسو ته ښکاري په دې باندې به کلیک کوئ په دې باندې تاسو کلیک کوئ زموږ سره اټومیټیکلی زموږ په موبایل کې چې دا ویډیو به سیو شي نو تاسو کولی شئ زموږ ویډیو چې دلته اوس ایکسپورټینګ چې دی هغه روان دی زموږ سره به زموږ ویډیو سیو شي دا اوس زموږ نننی ډارک ایډیټینګ په بلې ویډیو کې میلاویږو که د هغې نه مخکې چینل نه سبسکرایب کړئ د اوسه پورې نو چینل سبسکرایب کړئ په خوا کې ورسره د آیکن ووایي چې زموږ داسې نورو ویډیوګانې تاسو د ټول لاول درځي بای بای